په دردخت کړم را نغللا کنه پښتنې ته دنیا راغلا شپشو د چا د یاد هوا راغلا. صاحب شاه صابر وی څوک چې ما او تا یو ځای لیدلی نشي ورپسې به اغسته د خولې خیرې کړم. دا د یو ځل بیا موږ دغه درې ملګري که څوک یې په هره هتله تلي نیکمرغه یو چې سره راټول یو. دلدار او پرديس صاحب راته ترنم کې موږ ترې خوند اخلو او تاسې هم ترې خوند واخلي. ارشاد مننه. دا زما یو څو بیتونه دي خوند به او وکړي. ناستو ملګرو ته او د غږ ټولو مینهوالو ته به ډالۍ وي. سترګې مې ډکې شوې ژړا راغله بشوه د چا د یاد هوا راغله. سترګې مې ډکې شوې ژړا راغله شپشوه د چا د یاد هوا راغله شپشوه د چا د یاد هوا راغله. ډېر سوړه سویلې مل خولې وتلو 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 د جنم مې خولې ته بیا راغله شپشوه د چا د یاد هوا راغله. الله الله ډېر علي سترګې مې ډکې شوې ژړا راغله شپشوه د چا د یاد هوا راغله. ډېر ځواني خدا سے تماشا دا چې باس ځواني خدا سے تماشا دا چې باس پچا شوه تیرا پچا راغلا سترګې مې ډکې شوې ژړا راغلا سترګې مې ډکې شوې ژړا راغلا شپشوه د چا د یاد هوا راغلا. چې په دردخت کړم را نغللا چې په دردخت کړم را نغللا کنه پښتنې ته دنیا راغلا شپشوه د چا د یاد هوا راغلا. سترګې مې ډکې شوې ژړا راغلا شپشوه د چا د یاد هوا راغلا. دلدار صاحب دا بیت بیا ووایي چې په دردخت کړم را نغللا چې په دردخت کړم را نغللا کنه پښتنې ته دنیا راغلا شپشوه د چا د یاد هوا راغلا. ډېر ښه وخت په قام مې داسې زیری وکا وخت په قام مې داسې زیری وکا چې د ختم شوه رڼا راغلا شپشوه د چا د یاد هوا راغلا. سترګې مې ډکې شوې ژړا راغلا شپشوه د چا د یاد هوا راغلا. ملګري دې دا ومني پرديس صاحب ډېر چې د ډېر ښه غږ تر څنګ دلدار صاحب ډېر ښه شعر هم لیکي. غزل یې خپلو سم د کور ودانې چې راسره یو بله مهمه خبره ده چې ویې یادومه لایټینګ برخه کې ودان مینوال زموږ ډېر خوږ نازولی ملګری دی. ډېر له وخته 2-3 موبایله په لاس کې نیولي ځکه د دې اتاق لایټینګ سم نه دی. اکرام محبت صاحب هم راسره دی توفیق الله نادي صاحب زموږ د انعکاس بل همکار ستاسې د ټولو ملګرو د کور آباد چې دلته حاضره یې او د ملګرو د کور آباد چې دا ترنم یې واورېد او دغه د دلدار چینل سبسکرایب یوه یادواري دا ده چې مهمه ده